ډاونلوډ کې هر ډول سافټویر د خپل کمپیوټر لپاره په فری ډول سره کچېرې تاسو کمپیوټر وینډوز اپریټینګ سیستم ولري یا لینکس اپریټینګ سیستم ولري یا کوم بل ډول اپریټینګ سیستم ولري زه به تاسو ته په دغه ویډیو کې داسې ویب سایټ وښایم چې د هغې په واسطه کولی شئ هر ډول په فری ډول سره ډاونلوډ کړئ. یو ریډي لیټس سټارټ. بس سمپل خپل موبایل یا کمپیوټر ته به راشئ په هغې کې به چې دی کروم براوزر ته راشئ. کله چې کروم براوزر ته راغلی به دلته سمپل سرچ ولیکئ get into PC دغه دی راغله. کله مو چې په دې باندې سرچ مو وهل بعد د هغې نه چې دی موږ ته یو ویب سایټ راځي. ګوره دغه هلته نشان ورکړی جي په نامو یعنې get into PC. بس سمپل په دې باندې به کلیک وکړو. کله مو چې په دې باندې کلیک وکړل بعد کله چې دلته راغلی نو تاسو کولی شئ په دې کې هر څه سرچ کړئ، که هغه فوټوشاپ وي، که هغه کولورا وي، که هغه اډوب پریمیر وي، هر یو څه چې تاسو غواړئ په فری ډول سره تاسو پیدا کولی شئ او یوز کولی شئ. بس سمپل دلته راشئ. پر ځکه مثال زه دلته د اډوب کورنۍ سرچ کوم، بس اډوب ایډیشن سرچ کوم. نو بس سمپل اډوب ایډیشن به چې دی سرچ کړئ. کله چې اډوب ایډیشن مو سرچ کړئ موږ ته بلها شیان راځي، یعنې د اډوب ایډیشن په باره کې چې دی کوم سافټویر چې دی ټول راځي کولی شئ. همدارنګه تاسو کولی شئ د افیس پروګرامونه، همدارنګه نور د کمپیوټر ریلیټډ چې کوم شیان وي، وي پی این وي، که هغه نور څه وي، نو تاسو کولی شئ په ډېر ایزي او اسانه ډول سره ډاونلوډ کړئ. که هغه د اډوب پریمیر وي نو کولی شئ چې اډوب پریمیر چې دی یعنې اډوب فوټوشاپ هم پکې سرچ کولی شئ. هر څه چې تاسو غواړئ د کمپیوټر ریلیټډ کوم سافټویر چې دی ټول کولی شئ، ټول تر های لیول ایډیشن څخه نیولې تر لو لیول پورې څومره سافټویر چې دی تاسو کولی شئ دلته پیدا کړئ او د خپل کمپیوټر لپاره یوز کړئ او استعمال یې کړئ. بس سمپل بس داسې به کلیک به وکړئ. بس سمپل کله چې دلته راغلی، کله چې دې صفحې ته راغلی نو ډاون به راشئ. کله چې ډاون راغلی به چې دی په ډاونلوډ یعنې دلته کولی شئ چې ما ته لیکلي دي 4 بیټو لپاره چې دی تاسو کولی شئ دا ډاونلوډ کړئ او ورژن یې هم ښودلی چې 2.51 د یو ورژن دی. نو کولی شئ په دې باندې چې دی ډاونلوډ کړئ. کله مو چې دا ډاونلوډ کړئ تاسو به یو زیپ فایل درکړي. کله مو چې زیپ فایل چې دی خلاصول نو تاسو نه پاسورډ غواړي. پاسورډ یې چې دی 1 2 3. بس سمپل دې باندې کلیک وکړئ او ډاونلوډ به شي او په خپل کمپیوټر کې چې دی استعمالولی شئ. اوکې ویلکم بیک. تاسو ویډیو کتل څومره زبردسته ویب سایټ کې چې ته مو ویډیو خوښه شوي پلیز ویډیو لایک کړئ، له ملګرو سره شیر کړئ. هغه ملګري چې له دغه ستونزې سره مخ وي او د خپل کمپیوټر لپاره فری سافټویرز نشي ډاونلوډولی نو ضرور هغوی ته دغه ویډیو ورسوئ تر څو هغوی خپل کمپیوټر لپاره فری سافټویرز ډاونلوډ. که چیرې لا داسې ویډیوګانې مو خوښیږي پلیز زما چینل هم درسره سبسکرایب کړئ. که چیرې تاسو نه سبسکرایب کوئ ډزنټ میټر، هېڅ خبره هم نه ده. زه بیا هم له تاسو سره مینه لرم، هره ورځ تاسو ته داسې خوندورې ویډیوګانې راوړم. مګر هر وخت پر یاد ولرئ هر یو څه تاسو په فری ډول نشئ پیدا کولی، له هغې لپاره به پیسې مصرفوئ.